الوداع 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 امیر محترم درته وایو الوداع امیر محترم درته وایو الوداع قایدا رخصت اخلو مونږ ټول نن په جړا قایدا رخصت اخلو مونږ ټول نن په جړا امیر محترم تا ګټلې د محبلا امیر محترم تا ګټلې د محبلا یو مونږ شرمنده تا کامیابی کړل حاصله یو مونږ شرمنده تا کامیابی کړل حاصله یو مونږ شرمنده تا